ما ناممکنه چارې وکړې، لالی مې هېر که ژوند ته بیا له سره شومه. او د اتڼیز بنډار سردارې په اشارو د نجونې پړق وهي لاسونه. او دا بدو غږ را باندې وشو د څنګ یاران رانه په بیلو لارو ځینه. د پیغلتوب خاطر مې وکا بیلتونه مکه او بې رحمه ګزارونه. او څنګه دې پرېښودم یوازې د بیلتون د لاسه شومه. او کبر دې ډېر را باندې کړی میړه دې مړ شه چې دې کونډه ووینمه. یار مې په بنګو سترګې سرې کړې، مور یې نارې کړې، زوی مې ستا له غمه مرینه. زما ظالم دادا ته وایه پښتو به وکړي، ما به خاورې کړي مینه. او رسول الله ته به حال وایم ستا په امت کې بې جانانه ګرځېدمه. او زما او ستا دومره یاري وه لکه په لوی سفر واړه لمنځونه. په مخه ځم شاته درګورم، واک د تقدیر د زړه مې نه درڅخه ځینه. زړه دې زما خاورې ایرې کړو، د نورو بد بدې اوس نه وایي مینه. او چې هلې ځلې مې کولې ما ویل پانی دنیا به تل آباده وینه. او جانان دې لاړ شي خفه نه یم، په شا دې نه ګوري چې زړه مې پسې چوینه. او په ما یې ژوند د کونډې تیر کړ، له میراثي بدۍ په کال کور ته راځینه. یا به یې پلار په رضا راکړي، یا به سپینګري په جرګه کړم ور بشینه. او بې سجدې لمونځ درپسې وشه، په ما دې ړنګې مینې سر وګرځونه. او کړی دیدن مې در بخلی، نور که ژوندی وم په طرف به نه درځمه.